السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نن مل یو نیو ویڈیو روڑے دا تاسو چې په ورلد کې هر یو کنټریز ته وزٹ کول غواړي هغه هم بالکل فری. نو په دې ویډیو کې ما سره اوسه او زمونږ چینل چې کوم دی سبسکرایب کړئ او بیل آئیکن فعال باندې کړئ چې هر یو نیو ویډیو تاسو ته راځي. زمونږ نو پہلے برا شو ګوګل ته. ګوګل کې زوس پر اس کا مثال کے طور پر زه برج خلیفہ ګورم. دلته پر کو دوبئی برج خلیفہ 360 ڈگری دا گورا راغ 360 ڈگری بسر ور کوي. ما پرس کو ویڈیو ست بلر شو دلتا زو اس دبئی گورم برج خلیفہ گورم برج خلیفہ بکلک کے دا څه دا کې شو دا تاسو دا څه لګي غنا چې تاسو په خپل الټا ولاړ او موبایل باندې تاسو خپل ویډیو کوي ګورې لیفټ ته تا وم رائټ ته تا وم موبایل دا څه لګي غنا چې زه الټا خپل ولاړ نه او دو ویډیو کوم دا څه هر کنټری سټی کوم دي تاسو هغه څه لیکل شي او تاسو سره یاد اوسه د 360 ډیګري و ماس پور کوي تاسو باید ټول ورس کې کوم دی ځکه چې زبردست نظر ہے برج خلیفہ. نہیں سر ہر یہ ویڈیو تین سر ہے سر ہے ناس نہیں ویڈیو جانے کچھ کانٹیکس بتا سر رہی انہیں چینل میں ہونا سکتا ہے.